قصة د افغانستان اسلامي امارات مشر ته بلخوا د رئیس الوزرا لومړي مهمه مرستیال مولا عبد الغني برادر ته د اقتصادي کمیسیون مشري ورپغړه شوی چې د یکشنبه په ورځ یاد کمیسیون خپل لومړی غونډه تر سره کړه. په غونډه کې مولا برادر په افغانستان کې د تیرو شلو کلونو اقتصاد کاذب هغه یاد کړ چې په وینا یې د بهرنیانو له وتلو سره سم راوپرځېد او له منځه لاړ. برادر وایي دا به یې له لومړیتوبونو وي چې افغانستان په اقتصادي ډګر کې هم د نړۍ سیال وګرځوي. خو د دې پر ځای چې په بنسټیزه توګه د یاد رنځ علاج وکړي، په عارضي او سطحي درملنه به یې د هغه درد آراموه، خو نور د افغانستان وجود د شته ناسور له امله شړېدی. هماغه و چې د غرب له وتلو سره هممهاله د هیواد اقتصادي بدنه ونړېدل او کاذب امریکایي اقتصاد هم ځکه ولوېدی. د رئیس الوزرا مرستیال وایي په هیواد کې پر داسې پلانونو کار کوي چې له مخې د بېوزلۍ کچه ټیټه او بېروزګاره کسانو ته د کار زمینه برابره شي. موږ باید داخلي او خارجي پانګوال تشویق کړو تر څو په هیواد کې پانګونه وکړي او دوی ته د پانګونې لازم قانوني او امنیتي سهولتونه برابر کړو. غونډه کې د رئیس الوزرا مالیو ادارې مرستیال وویل په هیواد کې سلسله امنیت ټینګ شوی او ډاډ یې وښود چې دا چاره به کورنیو او بهرنیو پانګوالو ته د پانګونې او کار اسانتیاوې رامنځته کړي. عبدالسلام منفی وایي په هیواد او سیمه کې له ټولو لویو اقتصادي پروژو بشپړ ملاتړ کوي. الحمدلله جای بسیار شکر است که امروز امنیت به همه نقاط افغانستان 100% تأمین است و فرصت برای فعالیت های اقتصادی چی برای سرمایه گذاران داخلی و چی برای سرمایه گذاران خارجی برای همه میسر است. غونډې ته د کانونو او پټرولیم وزارت سرپرست وزیر شهابالدین دلاور بیا وویل چې په شپږو میاشتو کې د افغانستان اوسنی مزل په نړۍ کې بېساره دی او ډېر هیوادونه په لسو کلونو کې همدې حالت ته ندي رارسېدلي. دلاور د اقتصادي کمیسیون د مشر په توګه د ملا برادر د ټاکل کېدو په تړه وویل چې د هیواد په اقتصادي پراختیا کې به کلیدي رول ولوبوي.